Coronavirus. Coronavirus, لوم لازل د ووهان یو میلیونی خار د په چین کې هغه ځینې منشا ولیدله. د دې اصلي نوم کووېډ 19 دی. کورونا وایرس ډیزیز 2019. دا یو نوی کوم نوی وایرس نه دی. کورونا وایرسونه یو غټ فامیل دی چې هر څه وخت انسانان په ریزش اړولي دي. خو نورمال کورونا وایرسونه د انسانانو سره ډیر وخت تیر شوي دي او عادي ریزش باندې تیریږي. خو دا وایرس دا یو نوې بڼه ده چې تر اوسه پورې غالبا په انسانانو کې نه ده تیر شوی، نو ځکه ډېرې وژنې کوي، ځکه چې په انسان په نړۍ کې انسانان دې ته دفاعي سیستم نه لري. د کورونا وایرس اصلي ذخیرهګاه اسمانسکاله یا شاوپرک دی. شاوپرک یو ډېر غټه ذخیره ده د ویروسونو او د میکروبونو چې اکثرا انساني نړۍ په ډېرو غټو تکلیفونو اړي، لکه ایبولا، لکه د لیوني سپي ناروغي، لکه سارس چې په 2002 او 2003 کې تیر شو. هغه سارس هم د کورونا د فامیل یو وایرس و چې هغه وخت کې هم د چین نه منشأ واخیستله او شاوخوا 8000 خلک په واوښتل او هغه هم کنټرول شو. کنټرول یې په دې وشو چې ټولنیزه واټن واخیستل شو، کوم واکسین یا دوا نه وه، ښارونه بند شول، ژوند بند شو تر څو چې مخه ونیول شي. وروسته بیا مرس کورونا وایرس راووتلو چې د منځني ختیځ نه و، چې میډل ایسټ ریسپیرټری سندروم و، او اوس دغه دی په 2019 کې کورونا وایرس دوهم چې دا هم سارس دی، د چین نه پیل شو، نورو نړۍ ته واوښتو، په ایټالیا کې، اسپانیا، اوس په ټوله نړۍ کې خپور شوی دی او په افغانستان کې هم خپور شوی دی. د کورونا د وایرس د وژنې په هکله باید وویل شي چې تر اوسه پورې پوره فیصدي سره نشي ویلی، ځکه چې ډېر هېوادونه اوس مخ په ډېرېدو دی. هلته مخکې اټکل کېدو چې شاوخوا 2% کې اخته کسان وژل کېږي، اوس داسې معلومېږي چې دغه فیصدي، دغه سلنه لږ پورته شوې ده، د درېو څلورو سلنو په منځ کې ده. اکثرا هغه خلک ژوند له لاسه ورکوي چې یا یې عمر ډېر وي او یا بل ناروغۍ باندې اخته وي، مثلا د سږو تکلیف لري یا د زړه تکلیف لري، او یا دا چې داسې دوا استعمال کړي چې دوی دفاعي سیستم یې ضعیفه کړی وي. نو په د چین دغه د مرګ فیصدي د هر ملک، د هر هېواد په سطح تغییر کوي. د چین شاوخوا 3%، مثلا ایران 3% کې دی، خو کوریا کې چې زیاتره خلک په اخته شوي وو هلته د 1% شاوخوا دی، او په ایټالیا کې د تمې خلاف زیاتره ډېر جګ دی، د 10% شاوخوا دی. د دې فرق د عادي ریزش یا زکام سره چې انفلوئنزا دی څه دی، اوسط د انفلوئنزا مرګ په کال کې 0.2% دی. نو دا که څه هم ریزش دی او اکثریت خلک د ریزش په شکل تیریږي، خو د مرګ فیصدي یې د عادي ریزش نه ډېره لوړه ده. نو دا باید وویل شي چې 80% یا اضافه تر خلک عادي زکام، عادي ریزش په شکل تیریږي، خو هغه 15-20% به ډېر کلک ناروغه کېږي چې کېدای شي چې امکان وي چې ضرورت وي چې په دې په روغتون کې بستر شي. په دغه شلو کې بیا یوه برخه یې چې ما وویلی چې هغه به ډېر عمر خاوندان یا بل تکلیف چې ولري، هغه به کېدای شي چې دوی خپل ژوند له لاسه ورکړي. د کورونا وایرس نښې څه شی دي؟ د کورونا وایرس مهمې نښې تبه او وچ ټوخی دی. نور د دې په څنګ کې نور هر تنفسي تکلیف یا هر تنفسي علائم د کورونا وایرس علائم کېدای شي. نو دا باندې باید موږ باید پوه شو چې یوازې تبه باندې باید ونه غولېږو. هغه ډېر کسان، اکثریت کسان، حتی تر 80% پورې هغه څوک چې ډېر دلته ناروغه کېږي، د عادي ریزش یا زکام علائم به لري. کېدای شي چې پوزه یې بندې یا پوزه یې روانه وي یا یوازې ستونی خوږېږي. حتی داسې هم کېدای شي چې بعضې خلک یوازې د خېټې تکلیف لري، اسهال یا پیچش ولري او هېڅ تنفسي تکلیف ونه لري. نو یوازې تبه باندې باید ونه غولېږو. کېدای شي چې ډېر وګړي دغسې نور تکلیفونه لري چې کورونا یې،
که څه هم خوشبختانه دوی بوتن ناروغ نه خو دوی کولای شي چې دغه ناروغي نورو کسانو ته خصوصا چې ضعیف صحت ولري هغوی ته واړوي او هغوی په مشکل واړوي. د کرونا تداوي مشکله ده او ډېرې تداوي امکانات ډېر کم دي. مهمه دا ده چې د کرونا مخنیوی وشي. د مخنیوي لارې چارې څه دي؟ لومړی دا ده چې باید لاسونه ډېر ومینځل شي. حاضر چې د باندې نه بېرته راځئ نو لاس ومینځئ په صابون او په اوبو باندې. که د لاسو الکول درسره وي په هغه باندې کولی شي چې پاکوي. دوهم دا ده چې کاغذي دسمال استعمال شي. که پوزه پاکوي په کاغذي دسمال او هغه کوشو کې چې بیا بیا ځلې استعمال کوي. بله لاره د مخنیوي دا ده که ټوخی یا پرنجه کوئ نو تاسو په څنګل کې وټوخیږئ. د دې د هدف دا ده چې څوک چې ټوخیږي یا پرنجه کوي نو د دې سره د سږو د خولې نه ډېر زرې راوځي مایاتو زرې چې په دې کې ویروسونه دي او دا بیا په هوا کې پاتې کېږي او نور خلک یې تنفس کوي شي دې نه بل څوک هم په کرونا اوښتی شي. نو په څنګل کې که څوک وټوخیږي نو دغه زرې ټولې په څنګل کې نښلي او په هوا کې خپرې کېږي نه او د دې مخنیوی کېږي. آخري مهم ډېر مهم کار دا ده چې یو بل ته لاس ورنکړو. که څه هم زمونږ کلتور او رواج دا ده چې یو بل ته لاس غېږ ورکړو خو د راتلونکو اونیو میاشتو دپاره د کرونا د مخنیوي دپاره به دا بهتر وي چې یو بل ته لاس ورنکړو. د مخنیوي یو بله حل لاره دا ده چې باید مخ ته لاس وینوسو ځکه ویروسونه خلک چې ټوخېدلي دي میکروب شاوخوا کېدای شي خپوري. نو که تاسو په لاس باندې یو شی رااخلئ یا مثلا دروازه خلاصوئ هلته کېدای شي چې وایرس لا ژوندی پاتې کېږي څو ساعته نه هغه تاسو چې بیا هغې نه پاتې لاس پوزې یا خولې یا سترګو ته ویسئ دغه درې مهم ځایونه دي چې کوم خانه ویروس بدن ته ننوځي. بله مهمه لاره دا ده که څوک ناروغ وي نو بهتره ده چې کور کې پاتې شي کور کې ځان قرنطین کې حتی او د دې وتلو نه ډډه وکړي نو په دې باندې وایرس خپرېدل مخه نیول کېږي. نو که تاسو که شک کوئ چې کرونا لري هم د وارخطایي ضرورت نشته. کوشش وکړئ چې بیدار اوسئ مګر وارخطایي مه کوئ. په کور کې پاتې شئ او یوازې که کله تبه ډېره جګه شوه او د تنفسي مشکلات درته پیدا کېدل نو بیا زر تر زره د خپل صحي مرکز سره په چې کوم ستاسو په ساحه کې کرونا ته تشخیص شوی دی او ډاکټر شوی د هغوی سره اړیکه ونیسئ چې هغوی تاسو ته هدایت درکړي چې په کومه طریقه هغه صحي مرکز ته تاسو ځان ورسوئ. د کرونا د مخنیوي لپاره دا هم ضروري ده چې غټې غونډې یا اجتماعګانې د دې نه مخنیوی وشي. که امکان لري د کور نه کار وکړئ. ښوونځي یا د اکثریت هېوادونو کې لکه څنګه په افغانستان کې هم رخصت شوي دي. دلته باید ووایم چې که څه هم کوچنیان د کرونا نه ډېر کم ناروغه کېږي دا هم د یو پلټونو موضوع ده چې په دې باندې تر اوسه پوره معلومات نشته چې ولې کوچنیان د کرونا نه ډېر ناروغه کېږي. ځکه نورمال زکام ریزش نه کوچنیان ډېر ناروغه کېږي خو کرونا دوی ډېر عادي ریزش یا حتی بې علایمو تیریږي خو دوی به غټانو ته ورکولی شي او هغوی ته نه ناروغه کېدای شي. د باندې ځئ نو کوشش وکړئ چې ټولنیز واټن وساتئ کم تر کمه یو متر که امکان وي لا دوه متره. نو که څوک ټوخیږي د ټوخي هغه وریز چې جوړیږي هغه بیا ډېره چې ډېر شي یو متر یو نیم متر پورې خپرېږي. نو که تاسو دوه متره ودرېږئ نو انشاءالله چې تاسو به ترې په امان کې پاتې شئ. د کرونا د وایرس د مخنیوي لپاره ماسک د خولې ماسک ګټه کوي که نه؟ زما په نظر دا ګټه نه کوي. تاسو کولی شئ دغه معلومات د WHO په ویب سایټ کې هم پیدا کړئ. ماسک اکثرا اوس د ماسک کمبود هم منځته راغلی ځکه چې ډېر استعمالېږي او دا د اصلي دلیل د ماسک اغوستل ډار دی. بله دا باید ووایم چې هغه ماسکونه چې نن سبا ډېر استعمالېږي په افغانستان کې هغه کاغذي ماسکونه دي چې هغه د کرونا وایرس مخنیوی هم نه کوي او بل دا چې هغه اغوستونکي ته یو دروغجن د ډاډګرنې احساس ورکوي چې هغه کېدای شي چې په خپلو ورځنیو کارونو کې بې احتیاطي وکړي لاس په میکروبینو ځایونو ووایي یا بېرته په خپلو سترګو ووایي لکه په سترګې په ماسک نه پټېږي نو هغه ناروغه کېږي. نو زما توصیه افغانانو ته دا ده چې ماسک پریږدي چې ډاکتران استعمال کړي ځکه چې هغوی د ناروغانو سره سروکار کوي او که څوک استعمالوي
نو بهتره ده ناروغ څوک ریزش لري او د باندې زی نو هغه د استعمال کی ځکه اغوستون کی ته ګټه کوي اغوستون کی چې کله ټوخیږي په ماسک کې وټوخیږي نو د کورونا د خپرېدو مخه نیسي بله خبره دا ده چې بعضی راپورونه خپره شوي دي په ټولنیزو رسنیو کې چې د مالګو اوبو باندې خوله کنګال کوي دا خبره هم کوم علمی اساس نه لري د حتی تاوان هم کیدای شي ولري که ډېر ځلې مالګه یا نورې غړغړې سړی استعمال کړي د خولې ته تاوان رسوي خصوصا غاښونو ته تاوان رسوي او د کورونا د ویروس د مخنیوي کې څه مرسته نه کوي که مرسته کوي نو دوه درې دقو دپاره کیدای شي مرسته وکړي خو هغه هم فکر وکړم نه کوم چې وایي کې نو باقي څلورویشت ساعتونه مرسته نه کوي ورپسې بل راپورونه چې په افغانستان کې خپاره شوي دي چې په ګرمې اوبه استعمالول دي چې د دېرش درجونه لوړ وي دغه هم څه علمي اساس نه لري کورونا وایرس په آزاده هوا کې په لوړه حرارت کې بلکل مقاومت یې کمیږي او له منځه ځي نو ځکه هوا ګرمه شي د دېرش درجونه پورته د کورونا د پرمختګ یا د خپراوي کې به ګټه وکړي خو د بدن په داخل کې زمونږ خپله د بدن درجه حرارت چې ده د شپږ درجو نه پورته ده نو هغې ته د ګرمو اوبو ضرورت نشته دی که څوک ګرمې اوبه خوښیږي او امکانات یې استعمال دي کړي خو غیر د هغې نه ضرور نه دی چې خلک د مخنیوي دپاره ځان تکلیف کړي ورپسې یو افغانستان کې د پرهیز خبرې ډېرې کېږي چې باید د کورونا د مخنیوي دپاره یا د تداوي دپاره باید سړی څه وخوري څه ونه خوري زما توصیه خپلو خوږو وطنوالو ته دا ده چې همیش که کورونا ای که نه وي صحتمند خواړه وخوري سبزیجات او مېوې ډېرې وخوري په دې کې ویټامینونه دي چې دفاعي سیستم قوي ساتي خو اوس د کورونا دپاره ضرور نه دی چې دوی ویټامین سي ګولۍ یا بل څه وخوري نورمال د هم ښه خوراک کوي اوس د هم خوراک کوي د غوړ او د ډېرو مالګو نه دی ځان وساتي نور کوم څه خاص پرهیز ضرورت نشته آیا د کورونا درملنه شته د کورونا دقیقه درملنه نشته لکه څنګه چې ما مخکې وویل اکثریت خلک عادي ریزش یا زکام باندې کورونا تیره کړي نو دوی په کور کې کیدای شي پاتې شي هغه ناروغان چې په روغتون کې باید بستر شي د هغوی درملنه هم د کورونا مستقیمه درملنه نه ده هغوی ته که د اکسیجن ضرورت وي اکسیجن به ورکول کېږي او که فشار یې ولوږي د فشار د لوړولو دوا به ورته ورکول کېږي تر څو چې هغوی بدن خپله کورونا تصفیه کړي خو په چین کې او د نورو نړۍ نورو هېوادونو په مرسته اوس پلټنې روانې دي او پلټنې ډېر تمرکز په دوه دواګانو کوي چې یو کلوروکین دی چې هغه ډېره زړه د ملاریا دوا ده او یو ریمډیسیویر دی چې دا د ایبولا دپاره جوړه شوې وه او اوس داسې نښانې شته چې هغه د کورونا درمل هم کولی شي چې وکړي خو اوس زما توصیه خلکو ته دا ده چې کورونا ولري یا د کورونا شک ولري په خپل سر کلوروکین استعمال نه کړي ځکه چې تر اوسه پورې دغه نتایج فاینل شوي نه دي قطع شوي نه دي نو که دا کېږي د دبلیو ایچ او یا نور ارګانونه به دا اعلان کړي بیا به دا ډاکتران دا کار وکړي ورپسې د واکسین خبره ده آیا د کورونا واکسین شته یا مخ په راتلو دی دې کې هم ډېرې ګړندې هڅې روانې دي د امریکا یو غټ انسټیټیوټ نیشنل انسټیټیوټ آف هیلث د دوا د کمپنیو سره په شریکه سره کار کوي ډېر پرمختللي تخنیکونه استعمالوي چې واکسین جوړ کړي د دې کارونه ډېر ښه او ګړندې روان دي داسې اټکل کېږي چې د مئی په میاشت کې دوی د واکسین کارونه ختم کړي خو دا چې بیا دا تولید اوړي او فابریکې دا جوړوي او بیا په نړۍ کې ویشل کېږي دې کې هم میاشتې لګېږي تیر ځل چې د سرس مرض راغلی و چې د کورونا سره مشابهت لري هلته هم د واکسین هڅې روانې وې واکسین چې څنګه رانږدې و تر څو چې واکسین راتلو نو مرض خپله د کنټرول لاندې راغو کیدای شي چې دا ځله هم دغه کوششونه چې روان دي چې لکه په ایټالیا او په چین کې چې ټول هېواد ټول ملک په ټپه ولاړ دی او خلک په کورو کې دي دا یې تر ټولو مؤثره لاره ده نو کیدای شي چې واکسین ته دا ځل بیا ضرورت پیدا شي په آخر کې دا باید ووایم چې په افغانستان کې د کورونا د مخنیوي هڅو باره کې که څه هم وزارت او هېواد امکاناتو او شرایطو ته په کتو سره ښې هلې ځلې کوي
خو غټ مشکل چې وینه ما چې پراتمی کولای کې غټ سهي مشکل کې یو چې هغه د ماجرو جریان چې د ایران په افغانستان خاطر روان دي دوی غټي غونډې دي اجتماع دغه په صلحاو خلک یو بل په تنګ کې روان دي هلته د سرحد نه چې اوړي نو قطار ته چې ولاړ دي ټول یو بل سره په تماس کې دي دی فکر کوي یو کس ناروغه وي ځان سره شلو نه تر سلو نور ناروغه کوي او هغه د کنټرول شرایط چې ما ولیدل د دوی یوازې په تندي کې اسکینر نیسي چې د دوی د حرارت درجه ګوري دا سلو په سلو کې نه ده ځکه چې ډېر کم خلک تبه لري اکثریت خلک چې کورونا لري کېدای شي چې عادي ریزش ولري او تبه ونه لري نو زه داسې ډارېږم چې په سلهاوو ناروغان به راوړي او دا به په راتلونکي کې د دې ځای په ځای کېدو امکانات هم ډېر مشکل دي او که لکه څنګه چې نن هم په هرات کې څلور پېښې تصدیق شولې نو دا ډېر خواشینۍ دی چې ایران دلته خپل مسؤلیت نه ده کوي ایران په خپله په هېواد کې مرض ډېر په دې کنټرولې خپور شو او دغه ماجر په کار و چې دوی په خپلو کورو کې پاتې شوی وی تر څو چې د کورونا مرض تېر شوی وی بیا دوی به هېواد ته راوښتی وی نو د نور نړۍ هېوادونه هم په خپلو مشکلاتو مصروف دي دبلیو چې هم په نړیوالو مشکلاتو نو بل نور خلک فکر نه کوم چې دوی کې موږ سره مرسته وکړي د افغانستان د هېواد د وزارت د ماجر د وزارت نه زما هیله دا ده چې د ایران سره کلکې اړیکې ونیسي او دغه جریان د ماجرو سره روان دی دا اوس باید ودرېږي تر څو چې دا مرض تېر شي بیا به خلک خپل هېواد ته راوګرځي.